هدفونو او لانجو په اوارولو به بریالي شو. افغانستان به د پخوا په شان په صداقت او صمیمیت د موافقو په باب ژمنې ترسره کړي. د موافقو رښتینی تطبیق یوازنۍ وسیله ده چې د دواړو خواوو د سوله غوښتونکي هوډ او ارادې مایت او د نورو منطقوي لانجو د حل لپاره به ډیر ښه مثال وي. هر ډول عملونه چې د موافقو د بې ارزښته کولو او ترې سترګو پټولو نه متوجه وي د موافقو تطبیق ته زیان رسوي او په سیمه کې به سوله، امنیت او ثبات زیات له خطر سره مخامخ کړي. دا د هغو ټولو لپاره چې د سولې او امنیت په ګټه خبرې د آزمایښت حیثیت لري. موږ په رښتیا سره هیله من یو چې ملګري ملتونه او د دغه نړیوالې ټولنې غړي د ژنو د موافقو په پروسه کې له موږ سره مرسته وکړي. که موږ په رښتیا سره په خپله سیمه او نړۍ کې د سولې او امنیت غوښتونکي یو، له هر هغه عمل نه باید ډډه وکړو چې د موافقو د ماتولو سبب ګرځي. له دغه ټولو هیلو سره شواهد دا ښیي چې د افراطي مخالفینو کمپونه او د پوځي روزنې مرکزونه اوس هم د پاکستان په خاوره کې شته دي. د وژونکو وسلو لیږدول د پخوا په شان د افغانستان مخالفو بانډونو ته دوام لري او د ژنو د موافقو پر خلاف دغه راز زیاته اندازه وسلې د ورانکارو او تروریستي فعالیتونو د ترسره کولو لپاره په افغانستان کې دننه لیږدول کیږي. دغه ډول عملونه د ژنو د موافقو له متنه او روحیې څخه څرګنده سرغړونه ده او د تړون په باب ژمنو ته د نه درناوي او ملګرو ملتو ته د سپکاوي په معنا ده. د پاکستانی مقاماتو او افراطي وسلوالو ډلو له لوري ناوړه اقدامات نیول شوي دي تر څو خپل هیواد ته د افغاني مهاجرینو د خپلې خوښې او بلا مانع راتګ مخه ونیسي. داسې اعمال د ژنو د موافقو د رویې او متن څخه صریحه سرغړونه ده او معاهدو څخه رامنځته شوي تعهداتو ته بې حرمتي ګڼل کیږي. که په اسلام آباد کې داسې فکر کوي چې د ژنو د موافقو یوازې یوه برخه یعنی د شوروي قواو ستنېدل دې تطبیق شي او د خپلو ژمنو د اجرا کولو له نورو اړخونو څخه دې په څنګ تیر شي، دا یوه ستره اشتباه ده. که چیرې پاکستاني لوری له خپلې خاورې څخه د افغانستان په کورنیو چارو کې د مداخلې د ختمولو لپاره لازم تدابیر ونه نیسي، افغانستان دا حق لري د وضع او حالاتو د ایجاب سره سم له ځانه عکس العمل وښي. موږ په غوڅه څرګندوو چې د افغانستان د جمهوریت خلک او حکومت د خپل سیاسي او اقتصادي سیستم په باره کې د نورو هیوادو لخوا هر ډول دیکته ردوي، خو په افغانستان کې د سولې د عادې لپاره د ټولو هیوادونو له هڅو د زړه له کومې هرکلی کوو، ځکه چې موږ د خپل اقتصاد او ټولنې په وجود کې د یوې سوځونکې او تباه کوونکې جګړې ژور تاوانونه او ټپونه لیدلي دي. د هغو احصایو له مخې چې تر اوسه ټولې شوي دي، د بلوارګرو د ورانکاره فعالیتونو په نتیجه کې له 1980 کال څخه تر اوسه د افغانستان د جمهوریت پر ضد د نا اعلان شوې جګړې په کلونو کې په هیواد کې له 233,900 تنو څخه زیات وژل شوي دي، چې 203,200 تنه نارینه او 15,200 تنه ښځې دي. د دوی په منځ کې 40,200 تنه د لس کلنۍ تر منځ ماشومان دي. په همدې موده کې 78,200 تنه ټپیان او مایوب شوي دي، چې د هغوی له جملې څخه 100,000 تنه ښځې او تقریبا 9,000 تنه ماشومان دي. سره له هغو ټولو سختیو چې د دقیقو ارقامو د ټولولو په بهیر کې شته دي، تخمین کیږي زموږ ملي اقتصاد ته د 2 میلیارد ډالرو خساره رسیدلې ده او له انقلاب څخه د مخکې کلونو د ټولو سرمایه ګزاریو 3/4 برخه له منځه تللې ده. د دغو ضرورونو د اقتصاد بیا را ژوندي کولو کار د بین المللي چټکو مرستو غوښتنه کوي. زه دلته له ټولو هیوادو، له ټولو پولي او مالي موسسو، غیر حکومتي سازمانونو، بین المللي سره صلیب، د مهاجرینو لپاره د ملګرو ملتونو عالي کمشنرۍ او په ملګرو ملتونو پورې مربوطو موسسو څخه غوښتنه کوم چې زموږ د جنګ ځپلي هیواد په بیا جوړولو او د نورمال ژوند په یا کولو کې له موږ سره همکاري وکړي.
د دغه مرستو د انسجام زمینه افغانستان ته د ملګرو ملتو د اقتصادي او بشري مرستو ناظم شاهزاده صدرالدین آغا خان، د ملګرو ملتو د انکشافي پروګرام د ادارې عامر ویلیام دریپر او کابل ته د ملګرو ملتو د یو شمېر نورو موسسو لوړ رتبه نمایندګانو په مسافرت سره برابره شوې ده. د مصالحې او د ائتلافي حکومت د تشکیل په خاطر ټولو مخالفو قوتونو ته زموږ بلنه د دغه سیمه ییزې سترې لانجې د حل لپاره د افغانستان د زیاتې علاقمندۍ نښه ده او زموږ د خلکو او د سیمې د خلکو د آرامۍ د تامین لپاره له ښې ارادې څخه سرچینه نیسي. زموږ سیاست په ډاګه ښیي چې د زور او د وسلوال قوت د استعمال له لارې د شخړو په حل معتقد نه یو او د خپلو مسایلو د حل فصل عمومي تصویر د یو پراخه ائتلاف د څو ګوندي سیستم او څو ډولي اقتصاد او په سیاسي او اجتماعي ژوند کې د خلکو د ټولو قشرونو او طبقاتو په پراخ ګډون کې وینو. د دارنګه یو ټولنې د جوړښت حقوقي بنسټونه د افغانستان جمهوریت په اساسي قانون کې مسجل شوي دي او لومړی ځل دی چې زموږ د هیواد په اساسي قانون کې په صراحت سره قیدیږي چې افغانستان له پوځي بلاکونو سره نه یوځای کیږي او په خپله خاوره کې خارجي پوځي اډو ته اجازه نه ورکوي. د افغانستان د اوسنۍ رهبرۍ په گذشتونو او انعطافونو کې د سیاسي قدرت له انحصار څخه د واکمن ګوند انصراف، د ګوندي رقابتونو پر ستنه، د پارلمان جوړښت او د هغه کسانو چې موږ یې راستنېدو ته منتظر یو، د ټولو سیاسي، اجتماعي او اقتصادي حقوقو او امتیازونو خوندي ساتنه شاملېږي. د 1988 کال د می په 9 نیټه د افغانستان ملي شورا د هیواد د اساسي قانون په مطابق چې د ولسي جرګې 1 وکیلان او 115 سناتوران پکې غړیتوب لري او د خلکو لخوا انتخاب شوې ده، په خپل کار پیل وکړ. د ملي مصالحې د تحقق لپاره په پارلمان کې 12 څوکۍ اپوزیسیون ته تشې پرېښودل شوي دي. په دغه ورځو کې معذف صدراعظم چې یو مشهور غیر ګوندي شخصیت دی، خپله کابینه چې په بشپړه توګه به ائتلافي خصلتو لري، له یو سیاسي او اقتصادي پروګرام سره د اعتماد د رایې د اخیستلو لپاره پارلمان ته وړاندې کړي او ورو به پیژني. جناب رئیس، موږ هیله من یو چې دغه غونډه له اټومي جګړې او د ډله ییزې وژنې د وسلو له ګواښ څخه د مخنیوي لپاره د ډیالوګ او خبرو د یو نوي پړاو پایل وګڼل شي او د دغو وسلو د بندولو او یا تعدید لپاره عیني زمینې برابرې کړي. هیله من یو دغه غونډه د هغو عمده مسلو د حل په باب چې د مخه مې ورته اشاره وکړله عملي تدبیرونه ونیسي او ټول مباحثات یې تر 2000 کال پورې له ذروي وسلې څخه د خلاصې نړۍ د جوړولو په لور وهڅول شي. راځئ له اټومي وسلو دغه د انسان د مغزو له ډیرو وحشتناک محصول سره مخه وکړو. راځئ د ملګرو ملتونو د منشور چې امنیتي سیستم یې پر بنسټ ولاړ دی احترام او رعایت وکړو. دا به راتلونکو نسلو ته زموږ لوی عالی مسئولیت وي. د بشر ډله ییزې او یو موټی هڅې به وکولی شي زموږ تمدن وژغوري. ډیره زیاته شکریه. از جانب مجمع عمومی مایلم سپاس خود را به رئیس جمهور جمهوری افغانستان به خاطر بیانیه مهمی که همین اکنون ایراد کردند ابراز نمایم. از نمایندگان تمنا می کنم هنگامی که من و سرمنشی رئیس جمهور را بدرقه می کنیم بر جاهای خود نشسته باشند.